اه ولا ايام ولا لو روح ولكم نحو ونسى ما بدك ليش نقول لك تخبرني ني تردي وين ما برانا نسوت نقول لا لنشي وين ابي تردي او پڑے روڑ جمی تھڑو ولی دا وخته نا ونه تختی مړه نه تختی ته پدې خبرې خلق پیګ دینه ولی چمپلو باسا سٹارٹ ہاں ویڈیو سٹارٹ ہاں یہ بارو باسا پکم لاس خلاص کنا ا مارے کا ولی راخه خلاص خیر چپی جدا خبره ده خو بس تکبیر مخ کې ګوروای چې سو پوری دغه شوین چې بیا بسم الله الرحمن الرحیم الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر ولله الحمد الله اکبر الله اکبر الله اکبر ولله الحمد اخوشت ملکه خبری سوپ نکی بیا تن دروالیا سوپ رو دن سانی و دیدن بیا خلق خبری نکی بس که کن پیزا باید آره مال است